اخوانك يا صالح تصدق فايل اخواني حماك انت شو اللي بينكم؟ تعال سلوك تعال سلوك وسط النور ورودة وي اسمان پڑکو کا را پریوزا اسمان پڑکو کا را پریوزا پما ورانی کی چ پټوڑ ورانشینا السلام علیکم مرګرو جانس خان ما مې لرم چې رو جوړ ټیک ټاک په دوستانو دغه سرت تصویر ته ښکاری او دین مخ کی کوم دغه ویډیو ما لګولې ونو دغه دغه ځوان د والد صاحب دی چې هغه سپینوډو کو باندې غریب داسې چغي والد داسې چې منګ خپل ګریوان کې سوچو کو چې یاره منګ د ځان اوس خبر نه چې موږ سره سکیږي او د سره واندې او به هغه پلار چې په سپینوډو کو باندې دغه جاړ یو دغه ترپکې وای او دغه چغي وای نو موږ په دې نه پوهیږو چې آیا د پاکستان هغه مشران هغه کشران هغه ایمانداران خلکو هغه ښه خلکو ولې په دې دنیا کې هغوی ته ټیم نه میلاویږي ولې چې کوم نه وي په دې دنیا کې نه پرېږدي که څوک د حق خبره کوي نو هغه لاس وینځي ځي که څوک ښه خبره کوي هغه لاس وینځي د دنیا نه ځي که خراب کم کس دی هغه کار څه کوي نو وایي دا ټیک وایي ملګرو ما سره نن څه الفاظ نشته چې په دغه ځوان باندې زه هغه خبرې وکړم خو په هر حال چې کوم دی څومره د باجوړ هغه میندې خویندې هغه ماشومان هغه غټ واړه چې نن څومره ودرېدل بیا خاص کر چې موږ وګورو ټولې پښتونخوا یوازې نه چې باجوړ دغه شان ته کې وجړل په دې باندې ټولو هغه پښتونخوا وجړل بیا خاص کر چې څومره د پی ټی ای هغه ورکران نوجوانان هغه مشران کشران هغوی هم وجړل نو دا هغه کهانیانې دي دا هغه مسلې دي چې نن حق څوک وایي نو بیا یې دغه حلي حق څوک ویلی نه شي ملګرو دغه ځوان تاسو وکتو چې دغه کومه خبرې کړې کومې اترې کولې په هغه خبرو اترو باندې چې کوم دی نو دا د دې دنیا نه لاړو آیا چې کوم دی موږ وګورو زمونږ دا پتن لګي چېره نن سبا زمونږ مرګ پسې څوک ګرځي موږ ته څوک نېنېښ کېږي موږ ته څوک ګوري زه ښه یمه که بد ویمه نو ټول عمر به چې کوم دی دغه شان ته کې حوالې وی سپکوالی به وی منډې تړډې به وی آخري رزلټ چې کوم دی دا راوځي که نن سبا موږ وګورو د پاکستان هغه ورکران هغه نوجوانان هغه جلسې په پاکستان او د پی ټی وی باندې بندې شولې هغه چې کوم دی منډې تړډې په دې بندې شولې هغه خواریانې په دې بندې شولې اوټ پو چې کوم دی پټه چې څه ویلی نه شي نو که غږ کې نو بیا دې دا حلي نو دې وجه نه چې کوم دی دکه ځوان تاسو ډېر ښه پېژنئ چې د دې دنیا نه لاړو دغه لاس وینځو نو موږ نه پوهیږو چې یاره اوس د دې ذمهوار څوک دی د دې وخت چې کوم دی کورمان دی که نو دغه شانته چې کوم یو بل کس راپاسېدلې هغه یې دی د دې اوس پتن لګي زه په دې حیران شم دغه وخت کې چې لږه دا دومره رش او دغه ګڼه آیا چې کوم دی کوم سړي ډس کړی دی دومره پتن لګي چې د خوا کې کس اورېدلی چې بهی دا د ویشتو یو هم چېرته کیمرې راونغستو نو دا هغه ځوان دی چې بهی د پیټۍ دپاره څومره منډې تړډې څومره وخي نو بیا د هغوی چې کوم دی دا حالي نور په هیڅ خفه نه یم خاص کر چې کوم دی زه وګورم د دوی دغه والد صاحب چې هغه څومره چغې څومره جړلي دي او دا څنګه خبرې کړې دي نو په دغه باندې موږ خفه شو یا په مشران او بیا هغه سپینې ډکې چې کوم دي هغه باندې دغه د اوښکو سیلابونه راځي او دغه جاړي نو خپل ګروان کې قاتله سوچ وکړه سبا دا ورځ په تا هم راتلی شي نن د پدر واسطه سبا په تا راځي نو بیا به چې کوم دی څه جواب ورکړي بیا چې کوم دی داسې زیاته به ځي هلته چې کوم دی جواب بالکل به تا سره نه ملګرو ویډیو ته لازمي شیر کړه چې دغه الفاظ مو یو څو ویل ځکه چې ډېر زیات د غم نه او د درد نه ډک دغه ویډیو نه تاسو سره ما شریکه کړله الاټ مې لږ جوړه کړله خو بیا هم په هر حال چې کوم دی اړه مې نه غوښتل بیا هم چې کوم دی که خپلې مینهوالو ته مې دغه جوړه کړه ملګرو ویډیو ته لازمي شیر کړه او دغه ځوان ته چې کوم دی نو دوا وکړه چې الله پاک یې هغه جان ښایسته کړي.